کتاب هغه رڼا ده چې د انسان ذهن روښانوي او د ملتونو د پرمختګ لپاره د پوهې، څیړنې او نوښت نوې دروازې پرانیزي. په نننۍ چټکه او سیالۍ ډکه نړۍ کې عامه کتابتونونه یوازې د کتابونو زیرمتونونه نه دي، بلکې د فکر، مطالعې او علمي ودې ژوندي مرکزونه بلل کیږي. دا د افغانستان د عامه کتابتونونو ریاست دی، هغه معتبر علمي او فرهنګي مرکز چې له کلونو راهیسې د زرګونو زده کوونکو، محصلینو، څیړونکو او مطالعې مینوالو پر مخ خپلې دروازې پرانیستې ساتلې دي. هره ورځ سلګونه هیوادوال دې کتابتون ته راځي څو د مطالعې، څیړنې، لیکنې او علمي پرمختګ لپاره له شته کتابي زیرمو او مناسب چاپیریال څخه ګټه واخلي. اوس د خپلو خدمتونو د لا پراختیا او د هیوادوالو د اړتیاوو پوره کولو په موخه د عامه کتابتونونو ریاست خپل کاري وخت غځولی او د شپې تر 10 بجو پورې د مطالعې مینوالو پر مخ پرانیستی دی. دا نوښت په ځانګړي ډول هغو محصلینو، زده کوونکو او څیړونکو ته مهم فرصت برابروي چې د ورځې د بوختیاوو له امله د مطالعې او څیړنې لپاره کافي وخت نه لري او غواړي په ارامه او مناسب چاپیریال کې خپلې علمي چارې پر مخ یوسي. کارپوهان باور لري د عامه کتابتونونو د خدمتونو پراختیا نه یوازې د مطالعې فرهنګ پیاوړی کوي، بلکې د څیړنې، نوښت او فکري ودې لپاره هم مناسب فرصتونه برابروي. یو لوستی او باخبره نسل کولی شي د هیواد علمي، فرهنګي او ټولنیز پرمختګ بنسټونه لا پیاوړي کړي. د عامه کتابتونونو ریاست له ټولو هیوادوالو په ځانګړي ډول له ځوانانو، محصلینو او زده کوونکو ته بلنه ورکوي چې د علمي او فرهنګي مرکز ته مراجعه وکړي او د کتاب، مطالعې او پوهې له دې ارزښتناکې سرچینې ګټه واخلي، ځکه د کتاب له ملګرتیا سره هره پاڼه یو نوی فکر، هره مطالعه یو نوې پوهه او هر لوستی ځوان د هیواد د روښانه راتلونکي لپاره یوه نوې هیله ده.